الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مبارك كتاب كي دما زجر دما زنباد دا بل مجلس الله سبحانه وتعالى دي مجلس دا هزيل دل زمون قبول كي ويوسف مسلي باتي دا غم إن شاء الله پورا كو بدي مبارك وقت کې او په دې مبارک مجلس کې اخرنی خبره د بیانې ده چې شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله په دې کتاب کې سلور قاعدې بیان کړې دي اهم، چې دا دې وپېژندې نو شرک به وپېژنې چې شرک څه ته وایي. اولنی قاعده دا بیان کړې ده، وی أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا خبر ياد ساتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې د کمو مشرکان سره او د کمو کافرانو سره جهادونه کړی دي او غوی له دعوتونه ورکړی دي، مقرون بأن الله هو الخالق، غوی دا خبر منل چې الله خالق دی، المدبر او الله تدبیر کونکی دی د دنیا د نظام مغه چلی، وان ذلك لم يدخلهم في الاسلام، او د دې د لاسه هغوی بیا هم اسلام ته نه دي ننوتي. دا اهمه مسله ده، یعنی مطلب د دې خبرې دا دی چې صرف دا خبره کول چې الله خالق دی، الله رازق دی، الله زه پیدا کړی یم، دا ځمکه الله پیدا کړې ده او دا اسمان الله پیدا کړی دی، الله مرگ راولی او الله ژوند راکړی دی، د دې د لاسه سړی مسلمان نشي جوړېدی چې څو پورې د دغه الله بندګي یوازې نه کړي. اوس وګوره، د مکې د مشرکینو مبارک الله وایي، قل ته ورته ووایه من یرزقکم من السماء والارض، څوک تاسو له رزق درکوي د اسمانونو نه او د ځمکې نه، اما یملک السمع والابصار، او پیغمبر دوی نه تپوس وکړه چې دا غوږونه او سترګې د چا په طاقت کې دي، ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر، او تپوس وکړه د دې مشرکانو نه چې د ژوندي نه مړ څوک راوباسي او د مړ نه ژوندی څوک راوباسي او د دنیا دا نظام څوک چلی، فسیقولون الله نو دوی به وایي چې دا الله یې چلی. یعنی د مکې مشرکانو دا خبره منله چې الله خالق دی، رازق دی، نظام چلی، رزق ورکی، پیدایش او مرگ او د هر څه دغه په لاس کې دی، بیا مغوی مسلمانان نشو. وجه دا ده چې اهم توحید، توحید الوهیت دا په هغوی کې نه و، او هغه دا توحید چې بندگی به یوازې د الله کې. ابو جهل هم دا منله چې ځمکې او اسمانونه چا پیدا کړي دي؟ الله پیدا کړي دي. په قرآن کې الله په سورة لقمان کې ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض، که چېرته ته تپوسو کې د دوی نه چې ځمکې او اسمانونه چا پیدا کړي دي، لیقولن الله، نو دوی به وایي چې الله پیدا کړي دي. ورته دا خبره هغوی مني الله پیدا کړي دي. نو چې کله هغوی دا مني چې ځمکې او اسمانونه الله پیدا کړي دي او دا غرونه او دا ونې او دا هر څه، بیا ولې هغوی مسلمانان نه وو؟ وجه دا وه چې هغوی بندګي خالص د الله نه کوله. نو دی منله چې ځمکې او اسمانونه الله پیدا کړي وي، سره د دې بوتانو له به ورتلو، د خپلو بوتانو له نظرانې او منختې به کولې، د هغوی دپاره به حلالې کولې. د دې خبرې د بیانولو مقصد دا دی، د دې اولنۍ مسلې اولنۍ قاعده چې زمونږ په وخت کې چې کم مشرکان دي، دوی هم دا وایي، لکه زمونږ په ملکونو کې چې کم قبرونو لځي، دربارونو لځي، هلته سجدې لګي او غیر الله ته چغې وایي، دوی موږ هم دا منو چې الله خالق دی، رازق دی، او ته وایي چې ته مشرک یې. موږ وایو که صرف د مسلمانی په دې کې وایي چې سړی دا ومني چې الله خالق او رازق دی او رزق ورکوي او مرګ او ژوند دغه په لاس کې دی، نو بیا خو ابو جهل هم مسلمان دی، بیا خو ابو لهب هم مسلمان دی. هغوی د هر څه منل، خو مشکل په کې دا و چې د الله بندګي یوازې نه کوله. ځکه به هغوی دا خبره کوله کله چې به د حج دپاره رالو او د حج دپاره به تلبیه وي، نو دا به وي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک، یا الله مونږ حاضر یو، ستا شریک نشتی الا شریک، مگر یو شریک شتی ستا سره، تملکه و ما ملک. خدا به وی وی دغه شریک هم ستا په طاقت کې دی او ستا د زور لاندې دی، یا الله خدا به ثابتوله چې الله شریک شتی.
نو اهم مسله چې کما اولنی شو د یادی ساتي زبدن ورس ته پوس کومه اولنی قاعده غدا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د کوم مشرکانو سره مقابله د پاره د غوی سره جهادونه کړی دي او غوی ته دعوت کړی دي نو غوی هم د خبره منله چې الله خالق دی رازق دی مرګ او ژوند هر څه دغه په لاس کې دي خو د دې باوجود هم هغوی اسلام ته نه دي داخل شوي وجه دا ده چې هغوی په الوهیت کې یعنی بندگی یوازې د الله سبحانه وتعالی بندگی یوازې د الله سبحانه وتعالی نه کوله د دې د لاسه هغوی مسلمانان نه شو د هغې نه به دویمه قاعده هغه دا ده انهم یقولون د مکې مشرکانو به دا خبره کوله ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة چه كلبا باغيباني چاردوكو چه دا دي بوتانو خوالا مورزي أو دا دي بوتانو بندگي مكوي دي بوتانو تا چغي موهي نا غيبا داوي وي منك چه دي خوالا ورزو نو دا دا دي دا پارا ورزو چه دا بوتان منك نيزدي كي الله تا والشفاعة أو منك دا دوين سفارش غوالو چه دا الله پا دربار كي زمنگا سفارشو کی په دې باندې دلیل دا دی په سورت الزمر کې الله وی والذین اتخذوا من دونه اولیاء او کوم خلکو چې د الله نه علاوه نور معبودان نیولي دي او د هغوی بندګي کوي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا دوی دا وایي چې موږ د بندګي د دوی داسې نه کوو خو د دې دپاره لګیا یو چې موږ الله ته نږدې کړي ګوره دا مسله دې دپاره راوړه چې نن سبا چې هم کوم مشرکان دي او کوم خلکو کې شرک دی او اولیاء الله ته چغې وي او پیغمبرانو ته رامدد شوی نو هغوی هم دا خبره کوي وایي دا خلک موږ نږدې کوي الله ته موږ وایي ګناهګار یو موږ ګناهګار یو موږ الله ته نشو رسېدی والعیاذ بالله مطلب یې دا دی چې الله زموږ نه اوري موږ ګناهګار یو نو دا خلک نیکان خلک دي زموږ دا خبره رسوي الله ته بیا د هغې دپاره یو مثال بیانوي چې هغه مثال هم ګستاخي دی د الله سبحانه وتعالی هغې کې دا وایي چې لکه یو باچا دی او دې باچا سره وزیر دی نو ته د باچا سره ډایرک ملاقات نشي کولی چې څو پورې تا د وزیر سره ملاقات نه کړی نو وزیر بیا تا رسی باچا ته نو دغې شان موږ چې دې قبرونو والا ځو نو دا قبرونو والا نیکان خلک دي نو دوی موږ رسی الله ته زموږ خبره رسی الله ته خدا بعينه اق خبر ده كما چې د مکی مشرکانو کړیو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ بندگی نه کوو د دوی مگر د دې لپاره چې موږ نږدې کی چاته الله ته خدا مثال چې کوم دوی بیانې د باچا او د وزیر ده دا ګستاخی ده د الله سبحانه وتعالى او بل خبر ده ده چې کوم ځکه د دنیا باچا او کوم ځکه الله سبحانه وتعالى د دنیا په بچا باندې خوب راځي په الله سبحانه وتعالی باندې خوب نه راځي د دنیا بچا ودی شي نو کېدی شي دغه ټیم کې څوک راشي او د بچا سره ملاقات کوي نو هغې ته ضرورت دی چې د بچا یو وزیر وي چې هغه بیا دې بچا ته خبره ورسوي خو الله باندې خو خوب نه راځي که نه د دنیا چې کوم بچا وي د ده نه خبره یېریږي نو هغه ته ضرورت دی د یو وزیر که چېرته څه تیر شي چې هغې ورته رایاده کړي نو د الله نه خو خبره نه یېریږي د دنیا چې کوم بچا دی د دیوال نه اخوا څه نه ویني د دیوال نه اخوا څه نه اوري نو دې ته ضرورت دی د وزیر چې هغه ورته خبره کوي چې پلانی داسې وي او پلانی دا وکړو ځکه چې دیوال نه اخوا دی څه نه اوري او نه ویني الله سبحانه وتعالی خو هر څه ویني او هر څه اوري نو دا مثال د دوی ګستاخي دی د الله سبحانه وتعالی چې د الله دپاره مثالونه بیانوي نو هغه داسې مثالونه بیانوي چې د دنیا د باچا سره الله سبحانه وتعالی تشبیه ورکوي دا ګستاخي ده د رب العالمین هغوی به دا خبره کړو دوی موږ نږدې کوي الله ته دې ځکه ته یو فایده ذکر کوم بله هغه ده چې زموږ په ملک کې دوه قسمه خلک دي یو هغه دي چې د الله نه دي لرې کوي او دویم هغه دي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي لرې کوي اولنی قسم خلک چې د الله نه دي لرې کوي هغه دي په دې خبره باندې لرې کوي د الله نه چې کله ته الله سبحانه وتعالى بندگی کې او توحید بیان او صرف الله ته چې وي او الله ته چې زاری کې نو تا ته دوی ته ګناګاری ستا خبر الله ته نه رسی ولا یاذ بالله او ګوره ته دی سی او ته دی سی خنو سو کما نو ته دی خبر ولا ورزا ته دی دربار ولا ورزا ته پلانی سی ته وای غبه خبر رسی الله ته
نقول ستا تعلقاتي ختم كل ده رب العالمين دا غولاني خلص مخلق دي چي تي جدا كلي ده چانا دا اللانا وز دا خلق دا اللا سر دمر محبت نكي لك سمر محبت چي دي قبرون والا سر كي سمر چي دربار و درگاه والا سر كي دوی چي كلا دا قبرون نروزي و دا دربار نروزي نو كتاسو خير كلي پا شار روزي يعني دا يو ادب وي منكو خا كلا چي لالا كورت جماعت تراشو منگا یا کابیل ورشنو ال ته داغ زینه تو خلق دغه شان برابر وزي څنګه چې وزي ادب او تعظیمی په زړه کې دغه قبر د الله د کور نم بیا زیات شي د دین نم بیا شي بلکې د الله کور ته بیا راځينه او دا خبره یاد ساتي چې د الله سبحانه وتعالى یو عذاب په دغه خلقو باندې داده کم چې دی قبرونو درګاونو دربارونو ولا خواته ورزي الله د دوی باندې د الله یو عذاب په دوی باندې داده چې الله خپل جمعتونو ته نه پریږدي یو عذاب پیدا الله داده چې دوی د یا الله مدد سره د دوی زړه مطمئن کی د دوی زړه مطمئن کی چې کله دوی یا فاطمه مدد د دوی زړه مطمئن کی چې کله وی یا رسول الله مدد د دوی زړه مطمئن کی چې کله وی یا علی مدد د دوی زړه مطمئن کی چې کله وی پیر بابا را ورسی لوی ځوان را ورسی او پلانې بابا را مدد شي او پلانې را مدد شي د دوی زړه اله مطمئن کیږي د الله په ذکر یې زړه نه مطمئن کیږي دا د الله یو عذاب دی په دوی باندې الله یې چې موږ ساتي او چې کله دې د الله سره رابطه جوړه شوه او د الله سره دې محبت و نو بیا به د الله سبحانه وتعالی تا نه پرېږدي دې قبرونو ته دې درګاونو ته دې دربارونو ته دې تاویزونو ته او دې ګټو ونو ته ګوره کم سړی چې خالص د الله بندګي کوي نو الله سبحانه وتعالى دا سړی بل چاته نه پرېږدي دی صرف دغه الله ته محتاج صرف د الله سبحانه وتعالى بندګي کوي دا ژوند یې په سکون وي ژوند یې په ارام وي اوس ګوره الله سبحانه وتعالى په قرآن کې یو مثال ذکر کړی چې د دې مشرکانو مثال داسې دی چې یو سړی دی غلام دی هغه مرئی دی او د هغه ډېر شی مشران دي یعنی یو خو یو سړی غلام دی یو کس سره د غلام د مرید د ډیرو کسانو سره نو یو یو زی تلیږي بلې بل زی تلیږي یا یو وته کنزلی کې بدر دوی بل وته کنزلی کې بدر دوی د دې سړي څومره بد حال دی د دې غلام او هغه بل دی چې هغه د یو مشر سره دی بس خپل کار وته معلوم دی خپل هر څه وته معلوم دی او هغه په طریقه باندې کوي دا مثال دی د هغه سړي چې هغه مشرک دی د بچی دپاره د یو درته منډې وایي د رزق د پاره د بل درته منډې وای چې مصیبت پیرا شي د بل درته منډې وای کله په یو ځی کې تندې لګي کله په بل ځی کې تندې لګي کله یو تر مدد شوی کله بل تر مدد شوی ذلیل ګرځي خوار ګرځي ستړی ګرځي حکم سړی چې صرف د الله بندگی کوي نو الله یې بل چاته نه پرېږدي یو ځی معلوم دی چې هغه جمعات دی هغه جمعات ته لاړ شي الله ته تندې هم لګي الله ته چغې هم وهي الله نه دعاګانې هم غواړي الله ته زاریانې هم کوي والله بل چاته بل چاته الله نه پریدي الله بل چاته نه محتاجي د موحد انسان د پاره د الله تر په یو خاص نعمت ته چې الله د بل په در نظر لکه صرف د جمعات ته زي ام د الله سبحانه وتعالی سره رابطه تاسو دې خبر ورسی دي کنه چې ګوره د مشرک انسان ذلیل او خوار ګرځي ته چې د کله دا وې چې را په دې پلانې علاقه کې ته چې د کله دا خبره وکړي چې پلانیزي کې یو کس پیدا شوی دی او هغه د هغه چا علاج کوي چې دماغ کمزوري او هغه د هغه چا د علاج کوي چې بچي وله ورکوي او هغه ولیعذ بالله رزق ورکوي بس دی به دقه ځایونو ته منډې وي تو ته نه نه خای او دې په شور منډې وای نو ټول عمر له ذلیله ګرځي ټول عمر له خوار ګرځي او کم چې توحید عقیدې والی او صرف د الله بندګي کوي نو الله یې بل چاته الله یې بل چاته نه محتاجې الله سبحانه وتعالی دې موږ نه محتاجې دې مخلوق ته او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې توحید باندې همیشه مضبوط او قائم او دائم لري دویمه خبره به هغوی دا کوله وایي موږ سفارش غواړو د دوی نه دوی سفارش کوي د الله په مخ کې زموږ ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ديبا دا خبر كولا چې مونږ چې د بوتانو ته پراتیو
او من چې د غیر الله بندگی کو د دې د پاره کو چې دوی به سفارش کوي زمونږ د الله په دربار کې د الله په مخ کې به دوی زمونږ سره کوي دوی به سفارش کوي دې چې د خبره یاد ساتي ګوره چې سفارش د صرف او صرف د الله سبحانه وتعالی فلاس کې دی قل لله شفاعته جميعا طول سفارش د الله پلاس کې دی او الله سبحانه وتعالى چې چاله د توفیق ورکړي چې هغوی به سفارش کوي او اجازت بوله ورکوي لکه پیغمبران شو شهیدان شو نیکان خلق شو علما شو دوی به اله سفارش کوي چې کله په دې کې دوه شرطونه وي چې له دوه شرطونه به کی بیا به سفارش کوي دوه شرطونه بغیر سفارش نه شي کولی اولنی شرط هغه دا دی اولنی شرط چې الله سبحانه وتعالى به د دې انسان نه صحیح راضی به وي د چا دپاره چې شفاعت کیږي او دویم چې الله سبحانه وتعالى اجازه ورکړي هغه چا ته چې څوک به دا سفارش کوي من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه د الله په دربار کې څوک شفاعت او سفارش نشي کولی چې څوک پورې الله اجازت نه وي ورکړی او دویم شرط ولا يشفعون الا لمن ارتضى او سفارش دوی نشي کولی مګر د هغه چا په باره کې چې الله تې صحیح الله تې راضي ودي ځي کې مؤلف رحمه الله والشفاعه شفاعتان او شفاعت په دوه قسمه دی شفاعه منفيه وشفاعه مثبته هغه سفارش او شفاعت چې الله نفي کړی دی چې دا به نه وي نو هغه کومه یو ده ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه الا الله د غیر الله نه داسې سفارشونه غوښته چې په هغې باندې صرف الله قادر وي دا ناروا شفاعت دی او دا الله نفي کړی دی چې دا نه دی جایز والدلیل او په دې باندې دلیل دا دی چې الله سبحانه وتعالی وایي د قیامت په باره کې یوم لا بیع فيه ولا خله ولا شفاعه د قیامت پورې به سفارشونه نه وي بل ځای کې خدای ثابته ده چې سفارش دي دلته به کوم سفارش نه وي سفارش به د کافرانو دپاره نه وي او دغه سفارشونه به نه وي کوم چې د غیر الله نه غوښتی کیږي والشفاعه المثبته او کوم سفارش چې ثابت دی په قرآن او حدیث کې هغه کوم یو دی هی التي تطلب من الله هغه سفارش دی کوم چې د الله سبحانه وتعالی نه غوښتی کیږي سفارش به صرف د الله نه غواړي اوس که څوک دا خبره وکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله سفارش ورکړی دی او دی به شفاعت کوي د قیامت په ورځ نو موږ ورته وایو چې او دا خبره صحیح ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سفارش کوي د قیامت په ورځ خو دا سفارش ولې چا ورکړی دی الله ورکړی دی نو بیا هم خبره الله ته واپس شوه پیغمبر د هغه وخته پورې سفارش نشي کولی چې څو پورې الله دې پیغمبر له اجازت نه وي ورکړی اوږد حدیث دی اوږد حدیث او په هغې کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته دا حدیث بیانو او د قیامت خبره ورته کوله حدیث اوږد حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه او په هغې کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک په ټیم کې دا خبره وکړه وی د قیامت په ورځ به دا ټول خلک راجمع شي یجمع الله الاولین والآخرین الله به د قیامت په ورځ د اولني او اخرني ټول مخلوق به الله راجمع کړي فی صعید واحد په یو ځمکه به دا ټول خلک ولاړ وي وتدنو الشمس او دا نور به الله څومره نږدې کړي د انسانانو ته بعض حدیثونو کې راځي چې دا نور به د قیامت په ورځ د یو میل په فاصله کې شي دا نور به د یو میل په فاصله کې شي دا خلک به ډیر تنګ شي اوس وګوره دا په لکو کروڑو میلونو کې لري دی زمونږ نه او څومره چې کله ګرمي معمولي تیزه شي نو موږ څومره تنګی نو چې کله د قیامت په ورځ د یو میل په فاصله کې شي نو دا نور به انسانان څومره به تنګی نو د انسانان به تنګ شي په خوړو کې به ډوب شي بس حدیثونو کې راځي چې یو کس به د خولو کې ډوبي د ګیټو پورې او څوک به د زنګنانو پورې ډوبي د قیامت په ورځ په خولو کې او څوک به د نامو پورې څوک به د سینو پورې او څوک به د بالکل پکې بالکل په دې خولو کې ډوبي چې څومره ستا عملي څنګه ستا عملي دې څه به تا سره کېږي د قیامت په ورځ نو دا خلک به تنګ شي چې کله دوی تنګ شي نو د یو بل سره به مشوره وکړي الا ترون ما انتم فيه یو بل ته به وي تاسو دې مصیبت ته نه ګورئ دې سختې ته دا موږ چې پکې یو نو هغه به وي چې او صحیح ده نو خو څه وکړو وي الا تنظرون الى من يشفع لكم الى ربكم داسې څوک نه ګورو چې الله ته سفارش وکړي او الله حساب کتاب شروع کړي حساب کتاب سفارش دوی غواړي
بعض روایتونو کې راځي وي دا خلک به دومره تنګ شوي چې دوی به وایي چې الله دې مونږ جهنم ته بوزي خو چې حساب کتاب شروع شي او د دې ځینه خلاص شو. یعنی د قیامت په ورځ عرض محشر باندې ودرېدم دومره ګران دي الا هغه سړی چې الله ترې راضي نو د هغه دپاره خو بیا اسان دي د عرش په سوري کې به ولاړ. خو دغه خلک دي چې تنګ شوي دي نو دوی به وایي چې داسې څوک ګورو چې سفارش وکړي الله ته. هغوی صحیح ده. نو بیا به په دې باندې د دوی اتفاق راشي چې ابوکم آدم یو بل ته به وایي چې ستاسو پلار آدم علیه السلام، په هغه پسې نه ورځو. هغه اولنی انسان دی چې الله پیدا کړی دی په خپلو لاسونو، او بیا الله ورته ملایک په سجده کړي دي. نو هغه ته به ووایو، هغه به الله ته ووایي چې الله حساب کتاب شروع کړي. دوی به راشي په آدم علیه السلام پسې، او آدم علیه السلام ته به ووایي چې انت ابو البشر، ته د انسانانو پلار یې. خلقك الله بيده، الله ته په خپلو لاسونو پیدا کړی. ونفخ فيك من روحه، ولاد بك بيا ساوا چولا. وامر الملائكه فسجدوا لك، او الله ملائكه تامرك ان تسجد ولا ولا. واسكنك الجنه، او الله جنتم دنكري الا تشفع لنا الى ربك. طبعا لا تزمن سفارش هناك وردي توكيري دوی چې صرف سفارش غواړي چې الله ته دومره ووایي چې الله حساب کتاب شروع کی. الا ترى ما نحن فيه، ته دې ته نه ګورې ته زمونږ پلار یې چې مونږ په څومره سخته کې ولاړ یو. نو آدم علیه السلام به ورته ووایي چې ربي غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله. زما رب نن دومره غصه دی چې نه د دې نه مخکې چې ته دومره غصه شوی دی او نه به وروسته دومره غصه شي. ونهاني عن الشجرة فعصيته، او زه دغه ونې نه منع کړی وم خو ما بیا هم دغه ونې نه خوراک وکړو. نفسي نفسي، زما د خپل ځان سره غم دی، زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شئ په نوح علیه السلام پسې، دا اولنی پیغمبر دی چې الله ځمکې ته لېږلی. خلک به راشي په نوح علیه السلام پسې، او نوح علیه السلام ته به ووایي چې انت اول الرسل الى اهل الارض، ته اولنی پیغمبر الله ځمکې ته رالېږلی. وسماك الله عبدا شكورا، او اللتت شكر جزار بندوي ليلي بالقران كي. اما ترى الى ما نحن فيه، تدي سخت تنقل اذا منتي بكيو. الا تشفع لنا الى ربك، تدي الا تو كان سفارش وتوكا الى حساب شروكي. ناغب وتم دقوي جزا ما رب نندوم رغوسه دي تشي مخكي ندوم رغوسه شوي دي شرط، او نبى بيا دوم رغوسه شي. تاسو دي نفسي نفسي زمان ما سدخبل زان غم دي. تاسو دې کارو کې چې لاړ شي په ابراهیم علیه السلام پسې، ده ته الله ملګری ویلی دی. دوی به راشي په ابراهیم علیه السلام پسې، ابراهیم علیه السلام به ورته هم دغه خبرې وکړي، زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شي په موسی علیه السلام پسې، موسی علیه السلام به ورته هم دغه خبرې وکړي. وایي تاسو لاړ شي په عیسی علیه السلام پسې، عیسی علیه السلام به ورته هم دغه خبرې وکړي. په اخر کې ورته عیسی علیه السلام وایي چې تاسو لاړ شئ په محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم پورې پسې. زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته یاد کړي چې دغه انسان دی چې الله ولې تیر شوي او راتلونکي خطاګانې ولې الله ټولې بخلې دي. په ده پسې ورشي، دا ډېر اوچت انسان دی، محبوب انسان دی الله ته، په مخلوقاتو کې اوچت مخلوق دی. تاسو په ده پسې ورشئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا خلک به راشي په ما پسې، او ما ته به ووایي چې ته سفارش وکړه الله ته چې الله حساب کتاب شروع کړي. نو وایي چې زه به الله ته یو سجده ولګومه، اوږده سجده، ډېره اوږده سجده به الله ته ولګومه. نو د الله حمدونه او ثناګانې به وایمه، ویم به ویم به. نو بیا به ماته الله سبحانه وتعالی وایي چې یا محمد ارفع راسک، ای محمد صلی الله علیه وسلم خپل سر اوچت کړه. وسل تعطا، څه چې غواړې هغه به درله درکړو. وشفع تشفع، او ته چې د چا مبارکي سفارش کوې نو وایي که موږ به درله سفارش قبول کړو. بیا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر وکړي چې الله تاسو حساب کتاب شروع کړي. دا حدیث مې ټول دې دپاره ووي چې پیغمبر ته چې کله دا خلک ورلو او دی ورته ووایي چې ته سفارش وکړې، نو آیا پیغمبر ډایرکټ سفارش کړی څه چلې وکړو؟ سجدې ولګولو. نو بیا وله الله اجازت ورکړو. دا خبر مې ټوله دې پورې راواغسته چې سفارش د هغه وخته پورې نشي کېدی چې څو پورې الله اجازت نه وي ورکړی. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ورتله، دغه
د قبر په خوا کې ودرېده او هغه ته دا ویل چې یا رسول الله زما سفارش وکړه، دا شرک دی. ځکه چې دا پیغمبر خو صحیح ده چې سفارش ول الله ورکړی دی، خو دا پیغمبر خو د ځان نه سفارش نشي کولی. بیا دویم شرط ته ولي هېر کوسو، دویم دا دی چې الله به راضي د هغه چا نه چې د چا په باره کې سفارش کېږي. اوس که اسی خبره وکړو، که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش د ابو جهل وکړي، الله یې قبلي؟ ها، ولې نه قبلي الله؟ ځکه چې الله د ابو جهل نه دی راضي. دو شرطونه لازم دي، الله به دې سړي له اجازت ورکوي چې او ته سفارش وکړه، دویم د چا په باره کې که اپلانې چې الله د دې پلانې نه راضي، الله به سفارش کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله سفارش ورکړی، خو پیغمبر خو د ځان نه نشي کولی، خو الله په اجازت یې کوي او د الله په مرضۍ به یې کوي او د قیامت په ورځ به یې کوي. و دې ځینې زه یو مثال دله درکوم، لکه اوس زه تاله پیسې درکوم چې دا واله 10 زره ریاله، دا به څنګه تقسیمې، کله تقسیمې، زه به درته ووایم، خو دا 10 زره له ځان سره کښېنه. او تا پسې یو کس راشي، تا ته وایي چې د دې 10 زرو نه 1 زر ریاله مال راکړه، ما ته ضرورت دی، ته ورکولی شي؟ ها، نشي ورکولی. او دا سړی غلطي کوي چې په تا پسې درځي، په کار درې چې په ما پسې راشي د پیسو مالک هغه زه یم، ما ته دې ووایي چې سفارش په کار دی، عفوا دا پیسې په کار دي. نو کله چې دا سړی پیغمبر خواله ورغی او دغه د قبر په خوا کې چیغې وهي، یو خو پیغمبر ته دا چیغې وهل دا ناروا دي، دویم پیغمبر له الله سفارش ورکړی دی، خو دا به د قیامت په ورځ کوي او د چا په اجازت به کوي؟ د الله په اجازت به کوي او د هغه چا د باره به کوي چې الله تي راضي. ولا يشفعون الا لمن ارتضى، او سفارش نشي کولی مگر د هغه چا د پاره چې الله تي راضي. ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښ کړو، وی یا رسول الله، ستا د دې شفاعت حقدار څوک دی؟ دا ډېر ناشنا سوال هغه کړو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا خبره کړې وه. وی ابو هريره ته دا ویلو، وی ما ته پته وه چې دا سوال به مته کې، ځکه چې ته ډېر حرسناک یې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کسان ذکر کړو، هغه دي سفارش به د هغه چا په باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي چې لا اله الا الله، نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله، په دې باندې د زړه د کومې نه عمل کړی، د دې خلکو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش کړي. یعنی کم خلک چې قبرونو له درګونو نه او دربارونو له ګټو ونو لزی او بوتانو له د دې سجدې کې او دینه توفونه کوي، د دې خلکو لپاره سفارش په آخرت کې نشتی. ولی الله به تی راضي؟ خو الله د مشرک نه راضي کی؟ نه. د الله چې د ټولو نه زیات یو انسان بدی شي، هغه څوک دی؟ هغه مشرک دی. وجه څه ده؟ چې د الله سره په بادشاهي کې یو مخلوق شریک کړی دی. ځکه الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، په سورة الروم کې وی، که چېرته د ستاسو سره چې کوم غلامان دي او مریان دي، پخوا به دا غلامان وو، دا به پیسو باندې هم خرڅېدو او په جنګ کې به هم راوستو، وی آیا تاسو دا خوښوئ چې ستاسو دا غلام تاسو سره په دې مال کې شریک شي؟ خوښیې څوک؟ نه خوښیې. نو وی څنګه تاسو بیا مخلوق زما سره شریک کوئ؟ څومره ناشنا خبره. اوس ما ورته یوځه، منګه که څوک ته سره ډېر محبت کوي او ډېر پې مینې، خو په دې خپل جیداد کې شریک نه شریک کوي، ولې؟ ځکه چې ستا جیداد دی. څنګه د الله سره بیا خو ما ورته خو له یو شان یو، ته ما نه شریک کوې، ځان سره زه تا نه شریک کوم، ته مې انسان یې او زه هم انسان یم. دا ناروا ده. انسان دې د انسان سره شریک شي، د هغه په جیداد کې وچ په وچه، دا ناروا ده. یا دعوه کې دا ناروا ده. خلکو ته لیونۍ که قمقل یې که، نو بیا چې یو سړی راولګي مخلوق د خالق سره د هغه په بچۍ کې شریک کوي، د پلانې وي د الله سره برخه ده، او پلانې وي نازولی دی د الله، او پلانې دا کوي او پلانې دا کوي. څومره ظلم یې وکړو چې مخلوق یې راواغستو او د خالق سره برخه دار کو او شریک کو، حالانکه دی په دې خپل مال کې د خپل ځان په شان د انسان شراکت نه مني، د خپل ځان په شان د انسان حصه په کې نه مني. او که چا دا وکړه، دی ورسره کیسونه هم کوي، په کلونو ورسره کیسونه هم چلي، تر دې چې مرګ ته په کې هم تیارېږي. ولې زموږ په پښتنو کې مرګونه چې شوي دي، اکثر نه هغه هم په دې ځمکو په جایدادونو شوي دي، شوي دي که نه شوي؟ په پوټ ځمکه باندې، په انچ ځمکه باندې،
په لس لس کسان به کې وجلې شوې د یو یو خاندان صرف په دې مسله باندې چې ولی دې دا وی چې په دې کې زما برخه ده. دومره دې غوسه شو چې هغه سړی مړ کو او مرګ ته به کې تیار شو. نو بیا دې ظالم ته وګوره پلانې بابا او پلانې قبر والا د دوی د الله سره برخه ده. نو مخلوق دې د خالق سره یو ځای کو د دې څومره لوی ظلم وکړو. نو الله د مشرکانو نه چرته هم نه راضي کیږي. الله چې راضي کیږي نو صرف د چا نه راضي کیږي؟ د موحدینو نه راضي کیږي. ښه اوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله سفارش ورکړه. موږ وایو ورکړی دی خو ورکول خو دا مطلب نه چې ته غواړه. ته به د الله نه غواړې. څنګه به غواړې؟ ته به دا وایې چې کله دعا غواړې چې یا الله ما ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش او شفاعت نصیب که د قیامت پر ورځ. ته به داسې دعاګانې غواړې چې یا الله د قیامت پر ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت ما ته نصیب که. ته به دا دعاګانې غواړې. ښه که خبره داسې شي چې الله ولا ورکړی دی سفارش نو بیا خو یو حدیث کې دا راځي چې د کم انسان بچی مړه شي په وړوکوالي کې نو دا ماشومانن به د قیامت پر ورځ د مور پلار څه کوي؟ سفارش کوي. نو آیا د دې ماشوم قبر له تله اول ته چغې وهل چې زما سفارش وکړه جایز دي؟ نه دي جایز. نو د پیغمبر نه څنګه غواړي؟ بیا وایي پیغمبر له الله سفارش ورکړی دي چې خو دې ماشوم له مور کړی دا خو نه شوی چې الله چاله سفارش ورکړو ته قبر ته ودرېږې ته ورته چغې وه. منو چې پیغمبر به سفارش کوي خدای لپاره دا ده چې په آخرت کې به کوي د الله اجازت به وي او د هغه چا دپاره به وي چې الله تې راځي. بیا شیخ رحم الله وایي چې والشافع مکرم بالشفاعه. دا ډېره اهمه خبره ده. اوس کې زړه کې دا سوال لاشي لکه یو کس ته پیغمبر شفاعت وکړو یا بل نیک سړي شفاعت وکړو او دې لاړ جنت ته او دا سړی خو جنتي و که نه؟ د الله په علم کې خو دا سړی جنتي و. څه ضرورت و سفارش ته؟ خو بغیر سفارش نه هم جنت ته به تو. نو بیا څه ضرورت شو دې ته چې دا پیغمبر پکې رامخکې شو او دا عالم رامخکې شو مجاهد رامخکې شو او بل او بل رامخکې شو سفارش یې وکړو تو خاص هم جنت ته تو؟ نو جواب دا دی چې الله په دې کې عزت راښکاره کول غواړي د هغه چا څوک چې به سفارش کوي. لکه زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې قیامت په ورځ د ټول مخلوقات ولاړې او هغه سفارشونه کوي نو د پیغمبر مقام په کې څه شو؟ هغه راوچت شو راښکاره شو چې ګورې دا ډېر اوچت انسان دی د الله په نیز. د ده خبره الله قبلوي، د ده خبره الله مني. وګوره سفارش یې د پلاني وکړو د پلاني وکړو د پلاني وکړو نو د الله د اجازت نه به لاړ جنت ته. والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد الاذن. دا مدقه خبره ده چې د چا دپاره چې سفارش کوي هغه به هغه څوک وي چې الله د هغه د ویناګانو نه او د هغه د عمل نه راځي بعد الاذن وروسته د اجازت ته وروسته د اجازت ته الله نه. نو دویمه قاعده څه شوه؟ تا ته یاده کې تا نه ویلی شوه. دویمه قاعده دا شوه چې د مکې مشرکانو به دا خبره کوله وایي موږ چې دې بوتانو ته پراته یو د څه دپاره پراته یو؟ چې زمونږ سفارش به وکړي او زمون خبر بچا ته ورسی الله ته به ورسی من بنیجدی کی الله ته. او بالکل نن سبم دقه حال دی د قبرونو دي چې ولاړ دي څه ناشنا خلک دي دا مشرکان او دا قبر پرس او دا تصوف والا چې هغه ژوندی ربي پرېښودل او چا ته ولاړ دي مړو ته ولاړ دي. الله سبحانه وتعالى په قرآن کې وایي إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. الله يدغ خلق جتاسو رب ليد الله نالاوا عباد أمثالكم. استاسو بشان سيدي استاسو بشان إنسان عندي استاسو بشان بندگان دي دال تخبل زان بشان إنسان تولار لو داغنا والي. الله بيا مخيتوي فادعوهم فليستجيبوا لكم. زوي وتشغزا الله يزكورم جستاسو لا خبر دي ومني كان دوس بوري دي انسانانو چاله سور کړی دی چې مړ شوی له خودینه خبرو نه ده خبره اوري منه ذکر الله سوی الهم ارجل يمشون بها. الله ولید دي مړو خپیشتي چوګرزی پس شتي دي خپي ها ام لهم ايدي يبطشون بها. لا سنه اشتي چې راني وو پیوکي راني وني شي کول. لا سنه اشتي خو راني وني شي کول. ام لهم اعين يبصرون بها. اي دي سترګي دي چې وي ګوري به
كتيشي بي نيشي كتيبي أم لهم آذان يسمعون بها ديسي غوغونا اشتي تواوري بي نشتي بي غوغونا نشتي تواوري سترغي نشتي تويني خبي نشتي تواغرزي بي لاسونا نشتي تراونيسي داغا جسم نا طول نساد موتا دا بالكل سابق دا سر اشتينا او ديو تا پروت تاوي دي مالا بچيرا كيو دي با مالا پا رزق كي پر اختيارا وليو دي با زمانا مصيبت لري كي ذكر الله بقرآن كي بلزي كي وي والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير الله وي ويدا سمر خلق چيم دا اللانا لهوا نور خلق تا چغي وي ودا غوي بندگي كي وغيدا الله سر شريك کري دي ما يملكون من قطمير دا كجوري دا دانچي دا بدي كي دن نادو كي پا دی اڈو کی لپاس چی کم سپین پوستا کے دے دا دوی پا طاقت کی دا پوستا کے ام نشتی دا دوی پا وز کی دا پوستا کے دا ام نشتی گورا دا دربارون چیری دا غر غرزان پا دے ملک باہر وہ تا سیکورٹی والا ولاڑی کنی ولا ولاڑی پولسان وہ تا ولاڑی دا دی سو کئی کئی اس گورا کچر تا عقل کار کونے دا دی قبر پرستو نو دلتا پا پوشے چی یو انسان اخو مر لے بهر وته سکیورټي ولا ولاړ لې دغه د قبر خیال کوي نو چې خپل ځان نشي ساتلی خپل قبر نشي ساتلی ته په هغه پسې څه وختو لپاره به ځي ځکه ما یو پیر دی ملګرو ته دا خبره کړې وه پیر دو په درس کې چې کله تا یو قبر پرس ولیدو چې قبر ته ولاړ لی و لاسونه اوچت کړي دي او قبر والا ته وایي چې ماله دا راکه او ماله دا نو د ده نه یو سوال وکړه وایي دا قبر ولا اوري ستا خبرې نو دا غب عقیده که خدا قبر والا اووری ویو اووری دا اووری اووری ارسا اووری اینیم منگوی و جواب در کئی سوال تی بیداو که تا چی سووی در جواب در کوی او جواب را کئی زگی چی آل تاوی که جواب نر کئی نو بیدا سنگ اووری دلی چی جواب نور کئی نوی جوابم اووریم او جوابم ور کئی دا پا دیتا تاوی و اتای جواب اووری دو جواب خواه غور کو خودی جوندی تو آئے ویتا دا جواب واوری دو وی نما خوا نوری دو نو ملے وز کم یو دے دا چی باہر ولار لے ملے کرے چی قبر کی بروت دا ملے نا دا باہر چی ولار لے دا ملے دا ملے دے زکر چی آگا ملے واوری دو دا دا پاقی دا کی لکا وی کتو واوری دم جوابی مورکو خودا جوندی مل لے زکر چی دے ناوری ناشنا خبرت دوی دا عقل کم زیگی دی زکی یو علیم بیان کو پا توحید پا دی مسئلہ باندی نو پا پاکستان کی نیو کس مخیط پا دی خلقو کی ناسو دو نا غیر رپاس ہو دی ویت ما آخرینی خبر سو کرا اگر بگڑ وڈ شو زکی چی ایک دم رپاس سلو بے دوم را گنا کی سما گنا و سو بیو کین وی ما صرف یو خبر دی خلقو تا خواه چی زمانگا غا جوانده چی و دشی سنه اوری دوی اغا چی خورو که لنده برو چی در خورو دیرین لنده بیام اوری دوزگور جوانده دی خسری بوده شوه دی لک ساعت لا او دیسی گنه که گوره خوب جهوروم نیوره اسی اغا جتکه هنده گره زی پا دقی کم در سوان اوری دو او آغا چی مل لی چی دوی پا خپلو لسونو بندی اغا لغوصل ورکو او بیو لکفن ورکو او بے پا قبر کی کی خود او تختی پی لپاس پا خپل کی خود دی او بے پی خور روال والا او بے لاسنی و موشوا او خلکو دعاگانی مکڑی پلانی دی اللہ او بخی وس آغا چی دوی پا خپلو لاسونو خخ کرده دی نن آغا خلکو لبچی ورکی نن آغا دا خلکو حاجتونو برکی نن آغا چگی اوری نن آغا خبری اوری بید دوی آغا ناشنا ناشنا قیسی چی دی خلکو جوڑی کلی دی وګوره که زمونږ نه څوک ته پوسو کې چې تاسو چې د خپل رب بندگی کوئ د الله دا څوک دی نو زمونږ سره دومره خبرې دي چې نه ختمېدونکې خبرې دي زمونږ رب دا دی دا یې دا یې کړي دی کړي دی کړي د اسمانونه د ځمکې د غرونه دا او دا نه ختمېدونکې خبرې دي بلکې الله خو په قرآن کې دا وایي په دې ځمکه باندې چې څومره ونې دي چې دا ټول قلمونه شي او ودریابونه صحیح شي نو دا اللہ صفات با ختم نشی دا اللہ صفاتون با ختم نشی قلمون با دی ختم شی آغا صحیح با دی ختم شی خود اللہ صفات با ختم نشی بیاد دتا ہوئے نو اتخم دی اخپل باباو دی پیر سوئے گا مو خود اخپل رب پا بارکی دوم را سوئے لشو
تره تو وایسو نو دروغ کیسه به شروع کی. پیر بابا و یو روز روانو یو سره بلو هغه بل بابا دغه سره ډېرې کیسې مشهورې چاته یاد دی نو نوم را نه هېر شو. دیوانه بابا ګن او دیوانه دې یو سره بل خو دې یو سره کیسې ډېرې زیاتې وی دو یو ځای روانو نو دغه دیوانه چې دی نو د اودس کو چاردامې کو نو پیر بابا ورته وایي چې دا اودس ښه وکړه دا ټکی ورته وایي ښه وکړه بیا هغه خپل چاردام کو نو چې وکتو نو دیوانه صاحب چې دی نو خپلې کولمې راویستې وې انجلۍ د کولمې راویستې او د انجلۍ به هغه ورته وایي چې لکه داسې کې وایي تاسو وو چې اودس ښه وکړه نو هغه پوره دن نه سرویس هم شروع کړو. اوس دا خبرې دا شتي کې نشتي شتي زموږ په معاشره کې نشتي. اوس خو الحمدلله ډېر حده پورې ختمې شوي خو دا ګورې مني یعنی کوم ځای کې دی عقل د پیغمبر نه اوچت شتي په مخلوقاتو کې د پیغمبر په شان اودس چا کړی نه دی کړی کولمې راویستي نه دي راویستي یو پکې داسې نه چې را پاس یاره ته څه وی د څه څه خبرې کې پلاني ځای کې چې وایي نور ملتان قصه کې که نه هغه نور چې پکې وي دغه دی نو دلته مې یو بابا ذکر کړ کوم بابا دی شمش تمریز بابا وایي دلته راغلی و او هغه دا قبر چې دا عفوا دا نور چې دی دی راښکته کړی و څه شی سورکو که پخوي که سري کو غوښه یې سره کوله غوښه یې سره کوله د هغې لپاره نور راکوز کړو دا غنور هغه شان پاتې شو خلک هلته چې دی تور هم دي او ګرمي هم هلته ډېره ده. زموږ دې طرف ته سواد کې بره دغه ځي کې یو علاقه ده پایي کې د یو کس درې قبرونه دي درې قبرونه دي ښه سړی یو دی شهید بابا یو دی او قبرونه یې څو دي درې دي. ښه دا څنګه درې قبرونه دي وی دا قبرونه درې داسې دي چې یو ځای کې خو د ده نه چا سر پرې کړو نو دغه یې څه شو دی خبر شو بیا وی د خپل سر ترخ کې نیولی و را روان و دا کیسې ګوره ډېرې کېږي د ترخ کې چې را سر ونیسي دا مره ډېرو نه اورېدلی نو ترخ کې سر نیولی را روان دی نو چا پې اواز وکړو بلکې دا خو چېرته روان یې او سر دې ترخ کې نیولی دې سره دی راولېږو دویم قبر هلته شو دغه ځای کې او بیا دا بل قبر یې د سر شو نو سر یې جدا دی او بدن یې جدا دی او کوم ځای کې چې حلال کړی شوی دی هغه ځای جدا دی. درې ځایونو کې کاروبار روان دی درې ځایونو کې پیسې ګټلې کېږي چې حقیقت ته وګورم درې ځایونو کې اوس خو الحمدلله دا نوی نسل او د ځوانان الحمدلله توحید په دې مسله پوه شوي دي په دغه قیسو کې نه راګیریږي ګنې دوی زموږ په مشرانو باندې ښه باقاعده دانې او د هر څه مقرر کړي دا به رالیږي ګنې توړکۍ دي هغه که چا نه لېږلي یریدو به خلک دا د پلاني منجور دی او دا د پلاني منجور دی ته خو له سور مه کوئ چې څه جلده سره کوي دوړکۍ دي که نه وایي اوس هم ګورې دا مشران نه دي مشران د دوی ګورې شتي پکې داسې چې اوس هم هغه خبرې په زړونو کې پرتې دي او کوي یې دا خو دا هلکان چې دي الحمدلله په دې خبرو باندې پوه شوي دا قیسو دومره نه ځي او داسې موږ نشو ویلی چې بالکل ختمې شوي داسې نور ډېر دروغ په دې دروغو باندې دا خپل هغه خپل کاروبار روان کړی دی. تر ته ومې ګورې دا ډېر قبرونه او درګونه او دربارونه چې خلکو له ځي او میلې ته جوړ کړي دا پته پکې هم نه شي دننه څوک پروت دی دا پته پکې والله که دای چې د دننه څوک پروت دی خو له پاسې پلي کله اوسه ناشنا ناشنا نومونه ولې ښودي پلانې سرکار او پلانې سرکار او بیا د پنجاب او سند او دې علاقو ته خو طبعي ده هلته خو له ناشنا ناشنا نومونه یې ښودي پلانې شي ولا سرکار او پلانې شي ولا سرکار. ښه نو دې مخکې ورځو کې مې یو قبر ولیدو په افغانستان کې و او هغه به د دغه قبر والا څه کمال دی چې څوک نسوار نشي پرېښودی نو د هغه خواله به ځي او د نسوارو ډبې کېدي چې تاسو هم کتلی د نسوارو ډبې به هلته ږدې خپل د نسوارو ډبې به هلته کېدي نو دی به تا د نسوارو نه څه کي منه به ځي کي
نو الت دومره د نسوارو ډبیو دومره دا قبر له پاسه ډکته نه نسوارو په ډبو برې بګي تارونه چوری پای کیم زوړن دي دنه دا ډبی بګي ټول پیلې دي دنه ته دي خلکو جمع کړی دي نو ما وی ما دا وسګر لدم وی ما دا بابا بګي له خکر درنی ویلې خلک د نسوار نه منکې خو یې سره مړلې ته چې د دخواله ورځې او د نسوارو ډبیل ته دې نسوار نه ځم منه کې نو دلته د کچري درم ته گزار کړه خپل رب ته ووایه یا الله ماتې منه کړه ماتې صبر کړه هغه ژوندي رب ته ولې نه وي ښه بعضو پکې بورډ لګولی باقاعده چې موږ دا کار کوو دا کار کوو دا کار کېږي په ګرنټۍ سره په څه سره په ګرنټۍ سره کېږي بیا دلته دې بازو پکې داسې کړي دو دا د بونیر کې مشتي پیر بابا طرف ته چیزې داسې لار پکې راشي په منځ کې چې هغه تنګی نو سړی پکې سیده نشي اوړېدی نو چې کله ته ورشي او سیده پکې نشي اوړېدی نو تا ته وایي ګنانګارې ګنانګارې پیسې را وباس د بابا په نوم باندې ورکړه ښه هغې کې قدرتي څوک سیده نشي اوړېدی نو ته به پیسې ورکړې نو خیال خو دی چې اوس به راته لار کوله وشي ځکه چې ګناونه څه شو ګناونه خو د پیسو سره ورېږي نو چې کله ته پیسې ورکړې ورته بیا څوک وویل کوک شه دنه راشه ټول کاروبار روان دی والله لازم ټول کاروبار روان دی د خلکو په عقیدو پورې مذاق د خلکو په هغه دین پورې مذاق الله سبحانه وتعالی دې د داسې ګمراهۍ نه دې الله موږ لرې ساتي د هغې نه بعد درېمه قاعده القاعده الثالثه درېمه اهمه او بنیادي خبره هغه دا ده خا نن سبا چې کله د مشرکانو سره خبره کوي د نن سبا دا وخت چې وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته دا وایي دا وایي نو تا ته وایي وایي هغوی خو د بوتانو بندګي کوله ته موږ او بوتانو والا یو شان کې داسې وایي که نه وایي دقه شان وایي د دې به څه جواب ورکوي هغه دا دی وایي ان النبي صلی الله علیه وسلم ظهر على اناس متفرقین في عباداتهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله الله پیغمبرتیا ورکړه او نبوت یې ورکو نو هغه داسې خلکو ته دعوت شروع کړو چې هغوی د یو شي بندګي نه کوله منهم من یعبد الملائکة بعضو پکې د ملائکو بندګي کوله ومنهم من یعبد الانبیاء والصالحین بعضو پکې د پیغمبرانو او د نیکانو خلکو بندګي کوله ومنهم من یعبد الاشجار والاحجار او بعضو پکې د ونو او د ګټو بندګي کوله ومنهم من يعبد الشمس والقمر بازو بكي دنور او دسبومي بندگي كولا وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم او پیغمبر صلى الله عليه وسلم د طول سر جهاد کړي دي ولم يفرق بينهم او دا فرق بكي نه دي کړي چې نه دا د پیغمبرانو بندگي چې کوي دي خدي او دا د بوتانو د بندگي چې کوي دي خنه دي او دا د ملائکو بندگي چې کوي دي خنه نه ټول یو شان دي ځکه چې ټول د غیر الله بندگي کوي ما تاسو وختي دا خبره وکړه چې دا الله بندگي به کوي او دا الله سره به څه شی نه شریکې په څه شي کې دا ټول مخلوق راي کنه نه پیغمبران به ګرالو نیکان به ګرالو ونی او ګټي به ګرالي قبرونه به ګرالو نور او سومي به ټول را به دي چې دا فائدہ وې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې شي خلکو ته دعوت شروع کو چې اغوی قسمه قسم مخلوقات او بندګي به کوله ځکه یوسف علیه السلام چې کله جیل ته واچولې شو او دغه سره سوز وانه نورو به جیل کې دو سره اخوونه چې لیدل نو هغه ول دعوت ورکو نو هغه ته سوې دوانو ته ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار وی اې د جیل ملګرو یو رب خدای او کافی دی کنا چې هر چا درته منډه وي داخله د هر چا طرف ته منډه وي داخله کنا یو رب ته چې سړی لګي یو بندګي کې لګ لګ سات مخ کې چې ماو مې په هغه مثال ذکر کړ ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل یو سړی د غلام دی یو مشر سره او یو سړی د غلام دی د ډیرو شریکانو سره یو طرف ته ځغلی او بلی بل طرف ته ځغلی اوس دا خلک چې کله ته د چا سره با شروع کې او تا ته دا ووایي چې ګوره د مکې مشرکانو خو د بوتانو بندګي کوله ته موږ د هغوی په شان کې موږ خو د بوتانو بندګي نه کوو نو موږ ورته دا وایو چې نه دا خبره ستا غلطه ده چې د مکې مشرکانو به صرف د بوتانو بندګي کوله
بلکې د مکی مشرکانو کې بعد سو چې هغوی د نور او سپومۍ بندګي کړې ده، د ملایکو یې کړې ده، د بوتانو یې کړې ده، د پیغمبرانو یې کړې ده، او د پیغمبرانو نه نیکان څوک شتي زیات نشته، نو بیا هغوی دي خو یو شان دي. دلیل د نور او د سپومۍ دا راوړی ده الله په قرآن کې وایي: ولا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله. او سجدې مه لګوئ نور ته او سپومۍ ته، سجدې لګوئ چاته؟ الله ته. دې ځکه الله منع کړو د نور او د سپومۍ د سجدې نه. یعنی مطلب دلته دا شو، دې نه واضحه شوه چې بعضو پکې د نور او د سپومۍ عبادت کوو. و دلیل الملائکه، په دې څه دلیل دی چې هغوی د ملایکو بندګي کړې ده؟ ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکه والنبیین اربابا. د دې آیت نه دا واضحه شوه، وی د ملایکو نه تاسو رب نشئ جوړولی، د دوی بندگی به نه کوئ. د دې نه واضح شو چې په هغو کې بعضو د ملایکو بندگی کوله، ولیعذ بالله. بعضو پکې دا وي ملایک د الله څه دي؟ ملایکو د الله لونه دي. و دلیل الانبیاء، په دې څه دلیل دی چې هغه وخت کې د پیغمبرانو بندگی شوې ده؟ د قیامت په ورځ به الله عیسی علیه السلام ته وایي: یا عیسی ابن مریم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. أي تا خلق تويلو چه زما بندگي كوي و زما دا مور بندگي كوي. دا نيكان و خلق و باركم دليل دا خوله ده: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. ويدوي چه دا مشرکان چه چاة آوازونا كي و رامدد شوي أغوي بخبل يولار لطي چه منب الله تسن نجده كيو، يعني نيكان خلق چه. نو دا دين دا واضح شوا چې د مکی مشرکانو صرف د بوتانو بندگی نه ده کړې، بلکې د پیغمبرانو یې کړې ده، د نیکانو یې کړې ده، د ګټو د ونو یې کړې ده، د ملایکو پکې شوې ده، د هغه وخت مشرکانو پکې د نور او د سپومۍ بندگی کړې ده، د ستورو پکې شوې ده. نو د هغه وخت مشرکان او زموږ د وخت مشرکان په دې مسله کې یو شان دي. ګوره په دې باندې زه یو دلیل وښیم. بل او مؤلف رحمه الله هم دا راوړی دی: ودلیل الاشجار والاحجار. او د چې هغوی بندګي کړې ده د ګټې او د ونې، په دې دلیل دا دی: افرأیتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. دا درې بوتان دي مشهور د مکې د مشرکانو: لات او عزى او مناة. دا لات بوت چې دی، دا یو سړی و، نیک سړی و، د حاجیانو خدمت به یې کو، د حاجیانو له به خوراکونه ورکول. کله چې دې مړ شو نو د ده په قبر باندې له پاسه آبادي جوړه کړه، او بس دغه وخت خلک دغه د قبر په خوا کې پرېوتو، او دغه په قبر باندې سادری واچولې. فصارو یعبدونه من دون الله. نو د الله نه علاوه دغه بندگی شروع شوه، او مشهور شو په لات باندې. او دغه خلک او زمونږ د وخت دا خلک څه فرق پکې شته؟ بلکې هغه تلا غوره دي، هغه څه دي؟ غوره دي. مسلې ته راځو ان شاء الله. خو دې چې وګوره، هغوی هم دغه نیک انسان د قبر بندگی شروع کړه، زمونږ په زمانه کې هم دغه قبرونو ته پراته دي. والعزى، دویم بوتو عزى، دا په وادي نخله کې یو ونه وه د مکې او د طائف په منځ کې. دغه ونه باندې چې دی صادرې اچولې، او د هغې سره آبادي کړې، او د هغې بندګي به یې کوله. او په دې ونه کې به شیطانان ناسو، د خلکو سره به خبرې کولې. نو خلکو به دا ګمانو چې دا ونې موږ سره دا ونې خبرې کوي، دا د ونو بندګي پکې شوه. و منات، دغه دریم بوت دی، دا غټه ګټه وه، او دا د جبل قدید په مکه کې چې کوم غر دی، جبل قدید ورته ویل کېږي، د مکې او د مدینې په منځ کې، هغه ځای کې دا بوت پروت و، د ګټې نه جوړ شوی، د دې بندګي به یې کوله. نو د دې نه دا ثابته شوه چې هغوی د ګټې بندګي هم کړې ده، د ونې هم کړې ده، نو د قبرونه هم کړې ده. نو یوازې د مکې مشرکانو د بوتانو بندګي نه ده کړې. که څوک موږ ته دا وایي چې یاره تاسو د بوتانو د بندګۍ آیتونه په موږ فټ کوئ، موږ وایو نه، هغوی صرف د بوتانو بندګي نه ده کړې. دا ورته وښایه، وایه: افرأیتم اللات. دا لات څوک ووایه؟ دا نیک سړی نه و، د حاجیانو خدمت به نه کوو؟ او کله چې مړ شو بیا په هغوی قبر جوړ نه کړو، درګاه او دربار ولا جوړ نه کړو؟ همدغه شان کارونه وایه تاسو کوئ. بي حديث هو ردير فايدة من حديث تي. وحديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه، ده حديث إمام أحمد بن حنبل رحمه الله رواه له بسننه كم دي. أبو واقد الليثي رضي الله عنه، وي أبو واقد الليثي ده صحابي دي، أو ده بعد تم هجري كي مسلمان شوي دي.
دي وي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم الى حنين من ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم روان شو حنين علاقيته ده حنين ده غزاه ده بار ونحن حدثاء عهد بكفر او من جو نوي نوي ده كفرنا اسلام تروري دلو يعني ده اسلام اغا مسالي را تديس مضبوط لا نوي معلومي وللمشركين سدرة او ده مشركان يوونها يعكفون عندها وينطون بها اسلحتهم ده دي ونينا بدوي سيجل كو اسلحة بيتي چب چا پيرا چوليوا ده بركت تبارا اول تبوت ده مشركان ناسو يقال له يقال لها ذات انوات او ده غوني تبم ذات انوات ولا كده فمررنا بسدرة منكم بيونا باندي تير شو فقلنا يا رسول الله نو منغا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تدا خبره وكلا اجعل لنا ذات انوات يا رسول الله زمن ده پارم ديسي يونا جوڑا كما لهم ذات انوات لك سنج دا وي ده پار ده ده خبره چې ده کم وکړه ده جهالت تلا سو وکړه او هغه خپل عذر مخ کې بیان کو عذر یې څه دی ها تازه مسلمانان شیو ده کسان کوم چې ده خبر وکړه ده تازه مسلمانان شیو نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ده خبره ووري ده غوسه شو او دی وته وی په الله مې دي قسمی تاسو دې څه خبر وکړه لکه څنګه چې بني اسرائیل چاته کړی و موسی علیه السلام ته کړی و کله چې د بني اسرائیل د موسی علیه السلام سره روان شو د فرعون نه بچ شو په لار باندې په یو قوم باندې تیر شو دغه قوم بوتو دغه بندگی کوله نو دوی موسی علیه السلام ته سوي اجعل لنا الها کما لهم الها اے موسی موږ لم دې سی یو معبود جوړ کړه لکه څنګه چې دوی دا دي نو تاسو نن دې سی ویل موږ له دې سی ونه جوړ کړه لکه څنګه چې دوی دا ونه ده بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی والذی نفسی بیده په الله مې دې قسمی لتركبن سنة من كان قبلكم تاسوبم دي يهود ونصارى وبلار باندې زي يعني بدي امت كه لازم دي خلق پیدا کیږي چا وي با هغه وي بشرك کوي او د پیغمبر د پیشن گوئی رښتیا ثابت شوی ده بدي امت کې ډیر خلق دي پیدا شوی دي چې هغه بس کې واقع دي هغه په کفر او په شرک واقع دي دلته یو مسله او فائدې بر ذکر کما چې وګوره چکل جهالت پکې و توحید نه پیژندو نو څومره خطرناک خبره وکړه ځکه ما تاسو ته درسونه په اول کې وی چې موږ عقیده ولې زده کوو د دې د پاره زده کوو چې دې غلط عقیدو نه خبر شو چې لا غینه ځان لري ساتو دلته یو فائده پکې دام ده د صحابي کافر شو په دې خبره باندې ها نه دی کافر شو نو د پیغمبر وی چې ته کافر شو وجه صدا وجه دلی چې جاهل و علم و سره نه نو د تکفیر په دې مسله کې احتیاط دا زموږ په دې عوامو کې نن سبا دا خبرې ډېرې چلیږي پلانې یهودې نه دی د پلانې نه وایي یهودې غوره دی او د دینه خو مړه هندوان ښیي دا ګوره ډېرې خطرناکې خبرې دي چاته کافر ویل چاته هندو چاته مرتد ویل حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې من قال لاخیه یا کافر چا چې خپل ورور ته ویي کافر مسلمان ته ویي کافره نو فقد باء بأحدهما په دوو کې یو خبره درته میلاو شو یا خو د ده دا فتوا برابر ده او دا سړی کافر دی یو فتوا په خپل ځي ولګېده او که دا سړی کافر نه وي نو دا فتوا په ده باندې څه شوه په ده باندې راوګرځېده واپس نو په دې خبرو کې ډېر زیات احتیاط کوي ډېر زیات مسلمان ته کافر ویل مسلمان ته فاسق او بدعتي ویل د ده د علماو کار دی او هغه علما کوم چې لوی لوی علما دي د ده هغوی کار دی عوام به او والا طالبان دا علم اغوی با بدی کی گوتی نوائی نو دا دری خبری شوی سلورم و آخرنی خبر آگا دادا وی ان مشرکی زماننا اغلظ شرکا من الاولین وی زمان دا زمانی مشرکان دا دوی شرک بدترین دا اول واغینا یعنی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانی مشرکان سو آگا دا دوی نا غوارو وجه سدا وجد بياني ولأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة أغا بخاني جي كم مشركانو أغوي بدا شرك پر حتك كو خو پا سخت كي بي شرك نكو پا سخت كي بتي داخل بوتاني يرشو ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة أو زمان دا زماني جي كم مشركان دي دوی پر حتى كم شرك كي او په سخت کې مشرکی بلکې په سخت کې خو له خزور ورکی په دې باندې دلیل څه دی و دلیل
قوله تعالى ده وينا ده الله، فإذا ركبوا في الفلك كل جدوي سوارش بكشتوك دعوا الله مخلصين له الدين الله بيامات خالص تغوي جكل بيدا چپيرا جي خطرناك ما كي مشركان جكل بي چپيرا جي ودو يري جي جيرا زمون ده كشتي خوب دوب شو مونگ ملشو نبي خالص تغي چاة وي الله تا فلما نجاهم إلى البر نكلة الله وجه ترو باسي إذا هم يشركون نبدي وجه كي بيا شرك شوروك نبراهات كي شركي كي بسخت كي براهات كي بسخت كي نكيا هوي خذ من ذي زماني دا براهات كيم كي أو بسخت كيم كي بل كي بسخت كي ولا خزور وركي على بير بابا را ورسيوي كشتيوي بس بكي وقصة بين أولادي وبير بكتاب كي لكي ويو مريد لي جاو دخبل بير دا ملاي چاپي كولا دا ولي ولا چاپي كولا نو دا غبا دي يو ولي كي ديسي نخي شيوي حيران شو چه پير سيب دا سيدي ويچه زبا پري دا خبل كار كوا دا غبا دي وي اغا دير اسرارو كوچينا دا سيدي وي بيو تاغا حلوي چه دا اغا پلاني درياب كي يو كشتي دو بیدا و غوی ما ترا مدد شوی نو زال تا ورسیدم داغ کشتی ما بچ کرو راو میو است داغ اوبونو نو آغا نخا بگی پاچی شوا یعنی یو کاری نده پر خود دیده کرین مرین دا کانو مدو کارو مدو راتین کرده دو دریاب نکشتی او دا جازو نراو است دا سگب دی لوی زوانوی او چی وی کشتی دی دقیقی چی لوی زوان توازو که وی کشتی بلده تردی چی دا وی دا مشرانی زنانه او دا نیجدی وقت بوری بکول وی چی پا نور که پا دقیقی پا بطی که دنه روٹی ولیگی نوم با پیر بابا توازو که پا بطی که چی تی روٹی ولیگی که نه اون وی پیر بابا را مدد شی او زکر دا خبر زکر که چی دا پیر بابا وی یو پیر دا خپل پیر سر ناسو او عفوان دا مورید سر نوی دا لستونه پا کڑی بانیس خاشه او انگولی دا کڑی نی پا دیس خاشه او نا آغا دی تا پوسو که چی لگا دا سدی وی چی دا یو زنانه نا چی تا کڑی تا سا شه او لیدره نو آغا ما تا را مدد شوی پا آغا پا سلانو جلتا بگا آلا سونس خاشو دا پال تو خبری نو اس تا سوچو که چی آغا دا مکی مشرکان دا دوی نا غوره ندی چی پا سخت که الله و تیاد دی اخبر بودن تی پول یرش ها پر حت کی بیا غوی مشرک کی خودی خوب دوانو کی کی بلکه پس سخت کی خول بیا سم زور ور کی نو دی یو وجه ذکر کړی دا دوی مو وجه دلته نه ذکر کړی خود دوی مو وجه هم د دی شیخ محمد بن عبد الوهاب رحم الله کتاب د کشف الشبهات پاری کی ذکر کړی دا وغه دوی مو وجه دا وإن الأولين يدعون مع الله أناسا مقربين من عند الله أغبو خانو خلقوا دا الله سرسوك شريك كول جاغب الله تنجدي خلقو إما أنبياء يا بيغمبرانو وإما أولياء يا بأولياء الله وإما ملائكة يا بملائكو أو يدعون أشجارا وأحجارا مطيع لله ليست عاصية يا بيغتا ون شريك كولا أو غتا ون ستدل لنا فرماني كريدا نیده کرده و مشرکو زمانی نا او زمان دی زمانی مشرکان سی جل که یدعون مع الله اناسا من افسق الناس دا اللہ سر آغا خلقو ترا مدد شوی چی اغوی بیدینا فاسق و فاجر خلقی تا سولی دیلی ندی دا کم دا پیران چی ونی ویشی دا کیسونو که نن سبا خو ویڈیانو دیلی چلی گی ویڈیوگانی هر شیر دا خشی سنگ شکلی دا مسلمان شکل دی دا کم شکل کی جیدو تبوی چی دست زناور دی لیو دی کسی شی دی بدترین شکل خد کلمه دوی لنورزی دعای قنوت و لنورزی سورت اخلاص و لنورزی دا منزد طریقه و لنورزی آیت الکرسی و لنورزی او دا دجیوی دا اللہ سر برخ دا و دی داکی و دی داکی خد مکی مشرکانو چی کم دا اللہ سر شریک کرده دی یای پیغمبر شریک کرده یای نیک سر شریک کرده دی لکه دا حجیان و خزمتی چی کو یای ملائک شریک کرده دی او یای گٹ یا ونی شریکی کرده دی چی اغوی چرت دا اللہ نا فرمانی نده کرده
نو هغه تی غوره شو کنه اتی غوره شو کنه دا دیس پلید دا کم چی زمان پا دی ملکونو کی دیو دا ناولی دا که چه تا ابو جهل دی دلو آغا پسی و توی چه لر کیگه پورا کیگه دی جنه تل آغا لی علتی چیز برخه دا زمان دا دوی ناغا خو دا غوی پا زرون که گوره دا اللہ دا کور سمر قدرو ابرها چی کل کعبه جوڑه کل پا یمن کی نو دا مکی مشرکان تی خبر شو چی ابرها کعبه جوڑه زمان دا د دې کعبې بې عزتي کړې ده الله د کور بې عزتي کړې ده نو نور طاقت خو یې نه رسېدو ابرها خو ډېر زورور و نو لاړ نه هلته د شپې پکې د اودس ماتې وکړو بې عزتي ولا وکړه او زموږ په ملکونو کې باقاعده باقاعده د حج ځای جوړ شوی دی په سیند کې هغه ځای چې دی خلک باقاعده هلته حج له ځي د زمزم اوبه یې پکې جوړې کړې دي د شیطانانو د ویشتو ځای پکې جوړ کړی دی دا قبر نه باقاعده طواف کېږي په کې به یو ګوټ ته هغه داسې ښکلی لکه څنګه چې حجر اسود ښکلی ابو جهل دلی تی غوره نشو خپه شو هغوی په کعبه باندې خپه شو هغوی په د الله په دې کور باندې چې څنګه ابرهه کور جوړی او وایي چې دا د دې سې دی لکه څنګه چې دا کابل ده خو د الله د کور بې عزتي کې خو د دې زمانې مشرکانو کې دا غیرت نشتی دا کم کفر او شرک چې د دې زمانې مشرکان کوي دا د هغه زمانې مشرکانو دا نه دی کړی تاسو ویډیوګانې نه دي لیدلي چې ژوندي انسان ته دغه شان دا ویډیوګانې نن سبا شوي دي دغه شان یو سړی ولاړ وي دا خلکو ته سجدې لګی راځي د دې نه بل غټ کفر شتي بیا وایي تاسو موږ ته وایي چې تاسو د مکې د مشرکانو په شان یی نه هغه د نه غوره دي د مکې مشرکان هغه ته ډېر غوره وو دا کوم چې نن سبا دوی دا کارونه شروع کړي دي نو دا څلورمه خبره ذکر شو بنیادی په دې کتاب کې سلور خبری بنیادی ذکر شوی سوک بابا که منگ تا یو ودری ہوئی سلور قواعد ذکر شو اولنی قاعده سے ذکر شو یو دا وسی منگ کم بیانو دا کم ایو دا دا دی زمانی مشرکان دا آغ زمانی دا مشرکانو نا بدتر دی او اغیر تی غورو یو دویم دا مسئله واضح شوا چې د مکی مشرکانو صرف د بوتانو بندگی نه ده کړی بلکې هغوی د ملایکو هم کړی ده د نیکانو خلکو هم کړی ده د انبیاو هم کړی ده او د ګټو او د ونو هم کړی ده درېمه خبره پکې دا شوه چې څنګه چې د دې زمانې مشرکان وایي چې موږ د دې قبرونو والا بندگی نه کوو موږ خو صرف دې لپاره لګیا یو چې دوی موږ الله ته نږدې کړي او زموږ سفارش وکړي هم دقه شان خبره د هغه زمانې مشرکانو به هم کوله سلورمه خبره پکې دا واضح شوه او بیان شوه چې د مکې مشرکانو هم دا خبره منله چې الله د ځمکې او اسمانونه پیدا کړي دي الله مرګ او ژوند ورکوي الله رزق ورکوي د الله په لاس کې هر څه دي خو د دې باوجود هم اسلام ته داخل نه شو وجه دا ده چې په دې باندې څوک نه مسلمانېږي دې سره به لازم دا خبرې به مني او د دې سره به بیا بندگی د یک یوازې الله کې هم د دقه الله به کوي د چا په باره کې چې وایي چې ځمکه عثمانونه هغه پیدا کړي دي دا څلور اهمې خبرې په دې مبارک کتاب کې بیان شوي او د دې لپاره مؤلف رحمه الله دا کتاب لیکلی ده او دې ته عنوان یې ورکړی ده القواعد الاربع څلور بنیادي خبرې چې دا دې وپېژندې نو شرک د توازیه شو بیا به تیزان لری ساتي او په اخر کې تمت وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم مؤلف رحمه الله ويدي سر چيده كتاب ختم شو به پیغمبر صلى الله عليه وسلم باندې درود ویلی دي دا بعض هغه مسائل چې دا عقیده سره تعلق ساتو او صرف یو سو مسلې وی مختصر دا کتاب ډیر مختصر دی او سو الفاظ دي او سو قواعد په ذکر شوی نور دا عقیده مسلې چې تفصیلی بیان او خو بیا ډیر تفصیلی دا ډیر اوږده مسله ده او کیدی چې تاسو زما درسونه اوریدلی موږ د کتاب التوحید شرحه کو د شیخ محمد عبد الوهاب رحمه الله پای کې اوس چې موږ په یو ډیر شم درس کې روان یو او باقی لري درسونه به کې پاتې نو توحید مسله ډیر غټه مسله ده ډیر اوږده مسله ده ډیر جوهر مسله ده او ډیر خوندوره مسله ده زما تاسو ټول ته او د ټول قدرمنو ته د نصیحت ته چې د خپل عقیدو خیال وکي د اسی موږ ګرانګار یو اسی موږ دغه ټک خطا بندگی د الله کو نو که چېرته یو سړی مړ شو او عقیده هم خرابه وه نو په قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا پیغمبر له نه دی روا
مؤمنانو لندی روا چی دیو مشرک تا پار دا بخانی سوالو کی ولو کانو اولی قربا اگر کدا مشرک دا دوی پلاری روری زوی خوچی پا شرک بانی مرشنو دعا ورلا نشی گوخته نو سره د دې ټک خطا بندګۍ زمنګ او د دې ګناونو چې سره په شرک کې مواقع شي او په ځان باندې د دعا غ دروازې بندې کی دنیا هم تباه شي او آخرت هم تباه شي نو څومره غټ تاوان یې وکړو. خو موږ ګناګار یو، بندګي هم کمزوري ده، خو چې دومره یې چې د یو سړي عقیده د توحیدي عقیده برابري نو د الله نه امید دي چې د الله سره مې شرک نه دی کړی، الله به ما وبخي. او دغه شان که مړ شي نو هغه شاته چې کوم مسلمانان دي هغوی د ده لپاره دعاګانې وغواړي، نو د خپل عقیده برابر کوي او د خپل عقیده د توحید په دې عقیده باندې مضبوط اوسي. خصوصا په ښځو کې دا بیماریانې ډېرې دي، د عقیدې خلاف ورزیانې په هغو کې ډېرې دي. د خپلو ښځو ته، کوروالو ته، ماشومانانو ته، مشرانو ته د عقیده بیان کوي او دا اصل محبت دی د مور پلار سره او د خپلو بچو سره او د کشرانو سره. دا محبت نه تاسو دې ځینې پیسې لېږئ او ریالونه لېږئ او بس یاره مونږه دا وکړو او مونږه دا وکړو، دا خو صرف د هغه دنیوي څه معمولي فایده ولته ورکوي. اصل محبت د مور پلار سره دا دی، د بچو سره دا دی، د ښځې سره دا دی چې ته د الله د توفیق نه بعد د آخرت د هغه جهنم نه او د آخرت د عذابونو نه بچ کې او ته د الله د توفیق نه بعد د هغې د قبر هغه ژوند ښایسته کې، د هغوی د هغه ابدي ژوند سوچ وکړي. نو خپلې ښځې سره په ټیلیفون باندې هغې ته وایه ستا څه عقیده ده، ستا څه نه ده. که چېرته په کور والو کې دا مسلې د دې تعویزونو ده نو هغو ته بیان کړي چې دا تعویزونه په شریعت کې نشتي، د قبرونو له تله په دغه ناروا طریقې سره دا په شریعت کې نشتي، دا منختې نظرانې کول د غیر الله په نوم دا نشتي. که چېرته په کور کې مشرانو کې په کشرانو کې ته وینې چې غیر الله ته رامدد شوی هغوی ته ووایه چې دا کار نشتي. په دې خبرو باندې پوه که دا ګوره ستا غټه ذمواري ده او څومره بدبخته انسان دی، څومره بدبخته چې یو سړی اینی چې زما پلار په شرک کې واقع دی، زما مور په شرک کې واقع ده، زما مشران کشران عقیدې خرابې دي، د ده په مخ کې هغوی جهنم ته روان دي او دی بیا هم خوشحاله خوشحاله ژوند تیری او دا خبره کوي ما ولره ریالونه ولېږله او ما ولره پیسې ولېږلې. نو کوشش وکړئ، محنت وکړئ په خپله د دې عقیدې چې کوم درسونه په دې مبارک مکتب کې کېږي یا بل څه کې کېږي دا درسونه اورئ، د عقیدې چې کوم کتابونه یې هغه واورئ، هغه واخلئ، هغه وګورئ، هغه مطالعه کوي، کورونو کې ځان سره کېږئ، هلته ملک ته ولېږئ. عقیده بنیادي او اهمه مسله ده. الله سبحانه وتعالی دې زمونږ د توحید د عقیدې ښه مضبوطي کړي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ د شرک نه، د قبر پرستۍ نه، د پیر پرستۍ نه، د تصوف نه، د بدعاتو، د خرافاتو نه، د هر څه نه دې الله مونږ لرې ساتي. والله سبحانه وتعالى دې څومره ملګري چې دلته راجمع شوي دي الله سبحانه وتعالى په دې ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي. دلته که څوک بیمار وي نو الله دې ولا روغ صحت ورکړي، که څوک بیمار وي نو الله دې ولا روغ صحت ورکړي، که څوک بیمار وي نو الله دې ولا روغ صحت ورکړي، که په چا باندې قرضې نو الله دې ولا قرضې ختمې کړي، که په چا باندې قرضې نو الله دې ولا قرضې ختمې کړي، که په چا باندې قرضې نو الله دې ولا قرضې ختمې کړي. الله سبحانه وتعالى زمونږ د ټول ملګري او دارونه الله دې خپلو خپلو کورونو ته، خپلو ملکونو ته دې الله په ډکو منګولو ورسي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ ټولو دپاره هلته د حلال او د پراخه روزي اسباب دې الله موږ ته تیار کړي. الله سبحانه وتعالی زموږ مور او پلار وبخي، الله سبحانه وتعالی زموږ مور او پلار وبخي. کوم چې مړه دي الله دې د هغوی قبرونه رڼا کړي او کوم چې ژوندي دي الله سبحانه وتعالی د هغوی په ژوند کې برکت واچي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ بچي نیک عمله لوی کړي او زمونږ د بیبیانو، د خویندو، د میاندو، د لونو الله دې د هغوی حفاظت وکړي او څوک چې د هغوی دپاره بده اراده لري رب العالمین دې په دنیا او آخرت کې وشرمی. او الله سبحانه وتعالی دې د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي، الله سبحانه وتعالی د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان راولي، الله سبحانه وتعالی دې خصوصا په پاکستان باندې خپل رحم وکړي، دغشان افغانستان کې دې الله امن راولي او په دې مبارک ملک باندې دې الله خپل خاص رحم وکړي. په دې کې چې کوم امن دی الله سبحانه وتعالی دې برقرار ساتي. په آخره کې زه د دې مکتب شکریا ادا کوم، د جالیات د شرورا چې دوی دومره هغه محنت وکړو، کوشش وکړو او د الله د رضا دپاره او بیا ستاسو سره محبت دی، دا ګوره ستاسو سره محبت دی، دا دومره منډې او دا خرچې او دا هر څه تاسو نه ګوره هیڅ هم نه غواړي، خو تاسو نه دقه غواړي چې تاسو دین زده کړئ او تاسو
د دغه ملګرو د پاره دعاګانې وغواړي، کوم ملګری چې د منډې ته سره وي، نو د دې مکتب شکریا ادا کوو، خصوصا د شیخ اسماعیل صاحب شکریا ادا کوو چې دې په کې ډېرې منډې وي او دا کوشش او محنت جوړ کړی او بار بار ما سره رابطې کولې چې ته راشه او ته راشه. حالانکه ما سره په دې ورځو کې وخت بالکل نه و، ځکه زما درسونه روزانۍ او اوس د بخاري دورم شروع کېده، خو زما هم تاسو سره محبت و چې راغځي نه زه تاسو له رالم او دې لپاره چې یو څو مسلې بیان کړم او کېدی شي زما د وروڼه الله دې د لاسه وبخښي، دقې لپاره راغلی و. الله سبحانه وتعالی زمونږ د راجمع کېده دلته د الله د رضا کېدو سبب وګرځي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له بیا بیا توفیق راکړي دلته د راجمع کېدو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.